أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ دوستانو امید لرم چې روغ جوړ او ښه برابر یم دوستانو نن زه تاسې ته یوې بلې نوې ویډیو سره راغلی او دا ویډیو د چې په باره کې دوستانو دا ویډیو دی د کیورډ لګونه په باره کې دا یو دی ویډیو کیورډ او یو دی چینل کیورډ نو دا ویډیو دی چینل کیورډ لګونو په باره کې یا ټیګز دوستانو د دې لپاره به جو د ویډیو په طرف باندې ا ویډیو شروع کوو خو دوستانو زما چینل مو سبسکرایب کړئ نه وي در سره سبسکرایب یې کړئ او ویډیو لایک او دوستانو سره شیر کړئ چې نور دوستان له دې ویډیو نه فایده واخلي دوستانو د دې لپاره به تاسو ټولو نه لاړ شو اول کروم براوزر به اوپن کو دوستانو چې کله کروم براوزر اوپن کو نو دا به ټولو نه اول ډیسکټاپ موډ چیک کو نو دوستانو youtube.com به سرچ کو نو دوستانو بیا به کلیک کو په سرچ باندې نو دوستانو چې کله تاسو پاکو نو دا به ډیسکټاپ موډ شي تاسو ته خپل چینل راوړي نو دوستانو د دې لپاره به تاسو بیا لاړ شو دوستانو په دې چینل لوګو چې دا په دې باندې به کلیک کو دا پاس لوګو چې دا بیا به یوټیوب سټوډیو دوستانو یوټیوب سټوډیو باندې به کلیک کو یا بعد به دوستانو تاسو لاندې راشئ دلته به لیکلي سیټینګ دوستانو تاسو به یا بعد په سیټینګ باندې کلیک دوستانو تاسو به کوزه په سیټینګ باندې کلیک کو سیټینګ دوستانو په دې سیټینګ باندې به کلیک کو دوستانو چې کله تاسو په سیټینګ باندې کلیک کو نو بیا به دوستانو دلته به تاسو په سیټینګ دوستانو تاسو تر ورځې نه دلته به تاسو په چینل باندې کلیک کو دوستانو چې کله تاسو په چینل باندې کلیک کو دوستانو دلته تاسو ته کیورډ راوړي نه دوستانو ما خو دوه کیورډ لګولې دي دوستانو دا تقریبا دوستانو چې 10 نو بیا صحیح دوستانو زه خپل کیورډ لیکم شاکر ټیکنیکل پاشتو دوستانو تاسو به د خپل چینل کیورډ ولیکو نو دوستانو یا بعد به کاما ورکو نو دوستانو دا کیورډ چې په باره کې دوستانو دا کیورډ چې تاسو یار دوست کله تاسو چینل سرچ کوي نو دوستانو ټولو نه اول به د تاول چینل مخې ته ورته راځي نو دوستانو یا بعد به تاسو کلیک کو په سیو باندې نو دوستانو دا به تاسو سره سیو شي نو دوستانو کا ویډیو مو خوښ اصلي در سره لایک کړئ کمنټ وکړئ او دوستانو سره شیر کړئ